که د چا ظاهر د شریعت برابر نه دی او هغه باطنی لحاظ سره د اوچتو مرتبو باندې د فایز کېدو دعوه کوي، نو دا په دې خپله دعوه کې دروغجن دی. حضرت ابو بکر محمد ابن عمر وراق ترمذی رحمت الله تعالی علیه هغه د مسلمان د اصلاح د پاره هغه فرمایي چې انسان ته کله نقصان مرسي په تمه باندې رسي. دا تمه دا ډېر ناکاره صفت دی او چې کله د الله نه سوا د بل چا نه بنده تمه شروع کی نو ظاهره ده هغه ډېر زیات ذلیله کیږي. خو دا فرمایي چې دا تمه ولې پیدا کیږي؟ وایي د تمې پلار څه شی دی چې انسان کې د مخلوق نه تمه کوي، نو دا تمه ولې کوي؟ نو هغه وایي چې چا د تمې نه تپوس وکړو چې ای تمې ستا پلار څوک دی؟ نو هغې ورته وویل چې زما پلار کم چې دی هغه په تقدیر باندې شک کول دي. یعنی کم مومن مسلمان چې په تقدیر باندې مضبوط ایمانی او په شک کې مبتلا نه وي، نو ته چې د دپاره خدای لیکلي هغه به رسي. ځکه د چې کم تقدیر کې حصه ده الله د ده دپاره لیکلې ده، ظاهره ده چې دا ټول مخلوق د خلاف شي نو د ده نه یو ضرب نشي کمولی. او که چېرته د ده په حصه کې په تقدیر کې څه نشته او دا ټول مخلوقات شروع شي او د یو چیز ورکول غواړي نو څوک یې نشي ورکولی. نو دا تمه هله کوي چې کله د ده په تقدیر کې شکي. او دا یاد ساتئ چې څوک په تقدیر کې شک کوي هغه مسلمان نشي کېدی. تقدیر باندې به پوخ یقین ساتي. والقدر خیره و شره من الله تعالی. او که چېرته د دې تمې نه تپوس وشي چې ستا پیشه څه دی، ستا څه کار دی؟ ځکه تمه کوونکی انسان څه کوي؟ نو هغه به ورته جواب کې وایي چې زما کار ذلت دی، کله د یو د وړاندې ذلیله کېدل او کله د بل چا د وړاندې ذلیله کېدل. او که تپوس دې وشي چې ستا انتها څه ده، یو تمهګر انسان چې تمه کوي او په تمه کې ژوند تېروي نو د هغې انتها څه وي؟ د چا نه چې تمه کوي نو د هغې انتها محرومي وي. یعنی مطلب دا دی چې دا تمه ډېر ناکاره چیز دی. یو خدا دی چې تمه په انسان کې هله پیدا کیږي چې کله د ده په تقدیر باندې په شک کې مبتلا یې. که ستا پوخ یقین دی زه الله پیدا کړی یم او زما دپاره رزق الله تعالی د ازل نه بندوبست کړی او څه چې زما حصه ده هغه زما نه سوا بل چاته نشي میلاویدی. او که زما حصه کې نشته نو زه ډېر لاک مرتبه کوشش کوم خو هغه د بل چا حصه د هغه ماته میلاویدی نشي. او بل دا ده چې تمه کوونکی انسان به همیشه د ذلت ښکار کېږي، ځکه چې کله بنده د چا نه تمه کوي نو بې ځایه به د هغې نه توافونه کوي، بې ځایه به د هغې لحاظ به کوي، تملق خوشامد به کوي. نو د هغه کس په زړه کې د دی هغه وقات او عزت کم شي. نو بیا څومره چې دا د توجه حقدار وي نو هغومره توجه ول هغه نه ورکوي. او د مخلوق نه څه هغوی به څه درکوي خو محرومي ده. نو پکار دا ده چې بنده د الله په ذات باندې مکمل یقین او بروسه ساتي. دغه شانته حضرت ابو سعید احمد بن عیسی خراز رحمت الله تعالی علیه دیو ډیر قدیمی بزرگ دی 277 هجری کې د دې وصال شوی دی. دیو فرمایي چې د چا باطن د ظاهر خلافی نو دا باطل دی. یعنی سړی دی هغوی زما باطن څنګه دی
نو د ډیرو خلکو دا خیالي چې د سړی باطن خو پټ دی، په ظاهره کدا د شریعت خلاف هم دی، خو باطنی لحاظ دا کمال ته رسېدلی، او که د دې ظاهر ډیر هم کمزوره دی خو باطنی لحاظ دا ډیر زیات قوي دی. نو دیو فرمایي چې خبره داسې نه ده، حق او باطل دې کې معمولی غونته کې فرق دی. زمونږه درسیاتو کې دیتا اعتباری فرق وایي، لحاظ فرق، او هغه دا دی چې د یو مومن مسلمان او د یو صوفي رښتینی پوزیشن بدایي، حق پوزیشن بدایي چې د هغې ظاهر د باطن برابري او د هغې باطن د ظاهر برابري. نو که چېرته د ده ظاهر د باطن برابر نه وي او یا د ده باطن د ظاهر برابر نه یا د ده ظاهر د باطن برابر نه وي، نو دا نه په حق دی او نه په سچ دی، د کې صدق هم نشته او د کې حقانیت هم نشته. صدق خو دې ته وایي چې دا څنګه په کم لباس کې خپل ځان ښیي، په خبرو کې چې دا کم ځان ښیي، په کار دا چې د دا ظاهر څه چې ښیي دا دې د باطن عین مطابق وي. او یو رښتینی صوفي بدایي چې د باطن د ظاهر برابري، خو د دې مطلب دا نه دی چې بنده به خپل ظاهر د شریعت خلاف ساتي، نه نه، ظاهر به د شریعت موافق ساتي، خو خپل باطن به د دې ظاهر د شریعت برابري. که ته په ظاهره باندې ډیرم قبه جبه رنگ روغن او درستی، خو ستا چې کوم باطنی امراض دي، باطنی امراض څه دي دې باندې ځان پوه کول پکار دي چې زما باطن څه شی دی. سړی یو باطن د عرش د پاسه ګرځي، عرش د پاسه چې ګرځي هغه دی نشي ګرځېدی. باطن درستګي دا ده چې بنده کې حسد نه وي، بنده کې کینه نه وي، بنده کې د دنیا محبت نه وي، دا چې کومې ګندګۍ نه دي د دنیا دا د زړه نه بهر کړي وي. او ته چې وایي په دې وینا کې او ته چې کوي په دې کونه کې کم تعلق چې ساتي د مخلوق سره، په دې تعلق کې، په دې ویلو کې، په دې اوریدو کې، په دې لیدو کې، په دې معاملاتو کې د صرف او صرف د الله خوشنودي او د الله رضا مقصدي، بس بیا د باطن د ظاهر برابر دی او د ظاهر د باطن برابر دی. دیو فرمایي چې ما یو ځل په خوب کې شیطان ولید، او چې مولید نو دا شیطان زمانه په یو سیټ باندې روانو. وی ما ورته وی چې شیطانه تا باندې څه چل شوی دی، تو خو د خلکو خواته نږدې کېږي، وسوسې ورچې او خلک د دین نه د اړولو کوشش کې، او نن زما داسې په سیټ باندې روانې څه چل شوی دی. وی هغې راته وویل چې زه ستاسو نه په سیټ باندې ځکه ځمه چې د کم شي په ذریعې باندې چې زه د الله مخلوق لا د الله بندگانو لا دوکه ورکومه، نو هغه شی تاسو د ځان نه جدا کړی دی، د ځان نه هم لرې کړی. وی ما تپوس وکړو چې هغه څه شی دی؟ وی هغه چې هغه دنیا ده. دې مطلب دا دی چې کوم صوفي وي، رښتینی صوفي وي، چې کوم صوفي وي حقانی صوفي وي، چې کوم صوفي وي په سچه صوفي وي، نو هغه به د دنیا سره محبت نه کوي. او چې کله هغه د دنیا سره محبت نه کوي او د هغې د الو زلو او د کاوش مرکز دنیا نه وي، ظاهره خبره ده چې دته بیا شیطان دوکه نشي ورکولی، نو ته نفس دوکه ورکولی شي. رب العالمین دی موږ تاسو ټولو د شیطان او د نفس د دامي تزویر نه په امن کې اوساتي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.